السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشای په موکړې د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل سو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. امریکا او هند په افغانستان کې د یو ټول شمول سیاسي جوړښت پر اهمیت ټینګار کړی. د امریکا ولسمشر او د هند لومړي وزیر د افغانستان له سرپرست حکومت غوښتي دي چې د ښځو او نجونو حقوقو ته درناوی ولري او د یو ټول شموله سیاسي جوړښت د جوړولو پر اهمیت یې ټینګار کړی دی. د هندوستان لومړی وزیر نریندر مودی چې په یو رسمي سفر امریکا ته تللی په واشنگټن کې د امریکا ولسمشر جو بایډن سره لیدلی دي. له سپینې ماڼۍ څخه په یو خپره شوي خبرپاڼه کې راغلي چې دواړو مشرانو د نورو موضوعاتو تر څنګ پر افغانستان هم خبرې کړې دي. سرچینې زیاته کړې چې په دې لیدنه کې ولسمشر بایډن او لومړي وزیر نریندر مودی د یوه سوله ییزه او باثباته افغانستان لپاره پر خپل کلک ملاتړ ټینګار کړی دی. په خبرپاڼه کې راغلي چې دواړو مشرانو دغه راز د اوسني بشري وضعیت په اړه هم خبرې کړې او افغانانو ته یې د بیړنیو بشري مرستو د دوام پر اړتیا موافقه کړې ده. سپینې ماڼۍ ویلي چې دوی په افغانستان کې له سرپرست حکومت څخه غوښتنه کړې چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د 2015 پریکړه لیک ته غاړه کیږدي چې له مخې د افغانستان خاوره هیڅکله د کوم هیواد د ګواښلو یا برید ترهګرو ته د پناه ورکولو او روزنې او یا د ترهګریزو بریدونو د پلان او تمویل لپاره نه کارول کیږي. دغه راز دواړو مشرانو په افغانستان کې د یو ټول شموله سیاسي جوړښت د جوړولو پر اهمیت ټینګار کړی دی. د سپینې ماڼۍ په اعلامیه کې راغلي چې ولسمشر بایډن او لومړي وزیر نریندر مودی د افغانستان په سرپرست حکومت غږ کړی چې د ښځو او نجونو په ګډون د ټولو افغانانو بشري حقوقو او د بیان ازادۍ ته درناوی وکړي. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان سرپرست حکومت وایي چې دوی ټول شموله دي او له ټولو ته یې حقوق ورکړي دي. بلخوا د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت دوه ورځې مخکې په یو خبرپاڼه کې ویلي وو چې اسلامي عمارت هغو نړیوالو نورمونو او مکلفیتونو ته ژمن دی چې د اسلامي شریعت له اصولو او د افغانستان له کلتوري معیارونو سره په ټکر کې نه وي او ملي ګټې زیانمنې نه کړي. یونان کې د کښتۍ ډوبېدو پیښه کې تر 300 زیات پاکستانیان مړه شوي دي. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رانا ثناءالله ویلي چې د یونان په بحر کې د کښتۍ ډوبېدو پیښه کې تر 300 ډیر پاکستانیان مړه شوي. پاکستاني رسنیو خبر ورکړی چې نوموړي دا څرګندونې د جمعې په ورځ دغه هیواد پارلمان ته په خپلو خبرو کې کړي دي. هغه زیاته کړي چې په یاده کښتۍ کې شاوخوا 350 تنه پاکستانیان سپارول چې تر اوسه 2811 کورنیو له دوی سره اړیکې نیولي. رانا ثناءالله ویلي چې تر اوسه د 20 کسانو مړي ترلاسه شوي دي چې د هغوی د پیژندګلوۍ لپاره هڅې روانې دي. د نوموړي په وینا چې په یاده کښتۍ کې د 400 کسانو د ناستې ظرفیت و خو په کښتۍ کې 900 کسان کینول شوي ول. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر ویلي چې له یادې پیښې 104 کسان ژغورل شوي چې پکې 12 پاکستانیان دي. د راپورونو له مخې دا کښتۍ تېره اونۍ له لیبیا څخه د یونان په لورې روانه شوي او پکې تر 900 کسان سپارول او د زیات وزن له امله ډوبه شوې ده. آلمان د افغانانو منلو لړۍ راتلونکې اونۍ بیرته پیلوي. د آلمان فدرالي حکومت په پام کې لري چې د افغانانو منلو او لیږدولو لړۍ راتلونکې اونۍ بیرته پیل کړي. د ویچاویله د آلمان د بهرنیو چارو وزارت په حواله راپور ورکړی چې په دغه بهیر کې بهاره میاشت تر 1000 افغانان چې ژوند یې له ګواښ سره مخ وي آلمان ته انتقال شي. د آلمان د بهرنیو چارو وزارت ویانی ویلي چې له 2 میاشتو ځنډ وروسته د جون په 26 د چنګاخ په 15 د سیمه ییزو کارکوونکو او له ګواښ سره مخ افغانانو ته د ویزو صادرولو لړۍ له سره پیلیږي. هغه زیاته کړه دغه پروګرام په تدریجي ډول په راتلونکو اونیو کې پراخیږي څو له مخکې ټاکل شوي موخې ته چې د میاشتې د 1000 کسانو منل دي ورسیږي. د هغه په وینا په لومړي سر کې به د هغو کسانو ملاتړ وشي چې د ویزې د ځنډ له امله پاکستان او ایران کې په تمه دي او له هغې وروسته به په افغانستان کې د هغو کسانو د لیږې لړۍ پیل شي چې جرمني د منلو ژمنه ورکړې ده. دا په داسې حال کې ده چې د روان کال د مارچ میاشتې په وروستیو کې د آلمان فدرالي حکومت دغه حکومت د منلو پروګرام په چوکاټ کې افغانانو ته د ویزو ورکولو بهیر په موقتي ډول ودراوه.
په هغه وخت کې د آلمان حکومت ویلي وو چې دغه بهیر بندېدو لامل دا و چې ډاډ ترلاسه شي څو د آلمان د منلو پروګرام څخه ناوړه ګټه نه اخیستل کیږي. په راتلونکي کې به د متقاضینو سره امنیتي مرکې ترسره شي ترڅو د درغلیو او ناوړه ګټه اخیستنې مخه ونیول شي. پکتیکا کې یوه تاریخي مجسمه موندل شوې ده. پکتیکا کې مسؤلین وایي دغه ولایت په خوشامن ولسوالۍ کې د کوشنی دورې یوه مجسمه چې له 2000 کلونو ډیره تاریخي مخینې لري موندل شوې ده. د پکتیکا د اطلاعاتو او کلتور رئیس محمد امین حذیفه رسنۍ ته وویل چې د بودایانو دا تاریخي مجسمه د خوشامن ولسوالۍ په میناری سیمه کې د ځایي خلکو لخوا پیدا شوې ده. د هغه په وینا دغه تاریخي آثار د کوشنی دور د مجسمو په ډول ده چې له 2000 کلونو ډیره تاریخي لرغونتیا لري. د یادونې وړ ده څه وخت مخکې هم د پکتیکا په شخیل آباد ولسوالۍ کې 9 تاریخي سکې موندل شوې وې. او وروستۍ خبره دا چې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د حضور په اړه د نړیوالو اندېښنې. د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې د غونډې یو شمیر ګډونوالو د هغه څه له امله چې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو حضور ګڼي اندېښنه څرګنده کړې ده. په ملګرو ملتونو کې د اسپانیا دایمي استاد په دې غونډه کې د ترهګرو پر ځالې د افغانستان د بدلیدو پر مخنیوي ټینګار کړی دی. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استادوالۍ سرپرست پر دې باور دی چې د ترهګرو ډلو حضور په تیره بیا د افغانستان ځینو سیمو ته د پاکستان د طالبانو تحریک د غړو لیک به دغه هیواد د ترهګرو په اډې بدل کړي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استادوالۍ سرپرست نصیر احمد فائق وایي په افغانستان کې د 320 ترهګرو ډلو او د بهرنیو ترهګرو ډلو د جنګیالیو د حضور د افغانستان په شمالي ولایتونو کې د پاکستاني طالبانو د ځای پر ځای کولو او د سیمې او نړۍ د هیوادونو په خپله د افغانستان لپاره د امنیتي ګواښونو او ننګونو په تړاو اندېښنې زیاتې شوې دي. او دا مسله خبرداری ورکوي چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو پناه ځای بدلیږي، خو دا خبره د اسلامي عمالت له لورې په پرلپتې توګه رد شوې ده. په ملګرو ملتونو کې د کاناډا د سیاسي ماموریت همغږي کوونکي انټونی هینټون وایي موږ په افغانستان کې د ترهګریزو فعالیتونو په تړاو ډیر اندېښمن یو. په افغانستان کې د بېلابېلو ترهګرو ډلو د حضور او فعالیتونو په اړه ډېرې اندېښنې شته. موږ په افغانستان کې داسې بریدونو شاهدان یو چې مذهبي ډلې او قومي لږکي په نښه کوي. په هیڅ ډول افغانستان باید په راتلونکي کې د ترهګرو ډلو په مرکز بدل نه شي. او د اسلامي عمارت ویان د دې غونډې د غړو د خبرو په غبرګون کې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو حضور ردوي او یو ځل بیا د هیواد په ګوډ ګوډ کې د امنیت د ټینګښت او له ترهګرۍ سره د مبارزې ډاډ ورکوي. د اسلامي عمارت ویان د بیخ الله مجاهد وایي په دې برخه کې چې کومې اندېښنې شته سمې نه دي. زموږ ټینګار او ستراتیژي داره چې موږ چاته اجازه نه ورکوو چې زموږ خاوره د نورو په وړاندې ګواښ وي. په دې غونډه کې د افغانستان پر بشري وضعیت هم خبرې وشي. په ملګرو ملتونو کې د کاناډا د ایمي استازولي وایي د افغانانو ملاتړ ته ژمنه ده او تر اوسه یې هیواد د بشرپالنې په برخه کې 143 میلیونه ډالر مرسته کړې ده. په ملګرو ملتونو کې د کاناډا د دایمي استازولۍ مرستیال انا هیمنز وایي کاناډا له افغانستان سره مرستو ته دوام ورکوي او د 2021 کال له اګست میاشتې راهیسې موږ له ترهګرۍ سره د مبارزې د ظرفیت لوړولو د پروګرام له لارې په افغانستان کې د ترهګریزو فعالیتونو د له منځه وړلو لپاره په افغانستان او آسیا په شاوخوا کې د سیمه ییزو شریکانو د ظرفیت لوړولو په برخه کې 14.5 میلیونه ډالر لګولي دي. موږ له 2022 کال راهیسې له افغانانو سره ټول ټال 143 میلیونه ډالر بشري مرستې کړي دي او له افغانانو سره د مرستو دوام ته ژمن یو. تر دې وړاندې د ټولیز امنیت د تړون سازمان غړو هیوادونو د افغانستان له خاورې د احتمالي ګواښونو په تړاو اندېښنه څرګنده کړې ده او له اسلامي عمارت یې غوښتلي چې دغه ګواښونو